تاريخ یو عجیبه غونده واقعا نقل شوی ده قاضی ابو یوسف رحمه الله. امام ابو یوسف چې ورته وایي قاضی القضات، قاضی ابو یوسف، دا د امام ابو حنیفه رحمه الله په شاګردانو کې دی. په دې کتابونو کې چې ویلی کېږي چې صاحبین خلافا لصاحبین، په دې مسله کې د امام صاحب سره صاحبینو اختلاف کړی. د صاحبینو نه مراد یو دو ملګري، یو د ابو بکر دغه مراد د امام محمد رحمه الله، او د دویم صاحب نه مراد امام ابو یوسف صاحب دی. دواړه ملګري وو د سبق، او کله شیخین یادی نو چې شیخین یاد کړي دین دواړه مشران مراد، امام ابو حنیفه او امام ابو یوسف صاحب. امام محمد کشرو، نو دا په صاحبینو کې یو دی، امام ابو یوسف رحمه الله تعالی. دی یو ځلې قصه کوله شاګردانو ته، ویل توفیا ابي ابراهيم، زما پلار ابراهيم نوم هغه وفات شو، د ماشوم پاتې شوم، یتیم ماشوم پاتې شوم، د نوم مور مې نور سکونه او زه مشر وم. ویل زما مور زه د یو دکاندار سره کېنولم چې دی به چلی زده کړي، د کپړو والا دکاندارو چې دی به چلی زده کړي، او بیا به په خپله باندې څه کار روزګار شروع کړي. ویل زه په لار را روان وم، د امام ابو حنیفه رحمه الله د درس مجلس و ایسته په هغه کې کېناستم، خو خبرې را باندې ډېرې خوږې ولګېدې، بس ایسته هلته به کېناستم. نو مور به مې په دې نیت ولګېدم چې دکان له لاړ شه، نو زه به راغلم دلته به کېناستم. نو هغه وماله څه شی څه عوض به راکوه دکاندار، نو چې ماښام به کور ته لاړم ما خو به څه نه وړي. مور به مې قار شوه چې ته چېرته تللی وې. ویل ما به ورته وویل چې زه د امام صاحب په درس کې کېنم. نو کله کله به راغله چې مې د لاس نه ونیولم، ویسته بیا بوتلم هغه دکان له. ویل اخر چې دا مور مې ډېره زیاته تنګه شوه که نه، ویل راغله او امام ابو حنیفه رحمه الله ته سمه قار شوه شاګردانو مخې ته. ویل ورته ویلې چې ما له هذا الصبي فساد غیرک، د ماشوم راله تا خراب کړو، زه دکان له لېږمه، یتیم دی چې څه شی به وکړي، او ته راولې او د ځان سره یې کېنې. نو امام ابو حنیفه رحمه الله خو ډېر برداره شخصیت و، ډېر حکیم انسان و. ویل هغه ورته په جواب کې ووایي چې ته خپلې سترګې په ده باندې یخې کا، داسې یو وخت را روان دی چې الله به په ده باندې ستا سترګې یخې کړي. او ها هو ذا یتعلم اکل الفالوذج بدهن الفستق، دا علم نه زده کوي، دا اصل کې د پستې په تیلو کې او د هغې په روغن کې چې کومه فالوده جوړه شوې، د هغه فالودې د خوراک چلی زده کوي. د پستې په تیلو کې چې کومه پالوده جوړه شوې، د هغه پالودې د خوراک چل دی زده کوي په اصل کې. ویل مور مې چې دا خبره واورېده، نو ویل پسې ویم خندل او نورم قار شوه. او ویل ورته ویلې چې انت قد خرفت وذهب عقلك، ستا خو دماغ کار نه کوي، ګډې وډې وي. دې ماشوم ته ګوره، دې به دا شیان څه وخوري؟ دا خو ډېرې لرې لرې خبرې، د بادشاهانو خوراک دی دا قسمه پالودې. د امام ابو حنیفه رحمه الله دا شاګرد چې د الله ډېر لوی عالم جوړ کړ، او بیا چې کله هارون رشید د مسلمانانو بادشاه شو، نو هغه دې د ټول عالم اسلام قاضی القضات جوړ کړ. دا ټول عالم اسلام دا هغه فلسطین پورې دا ټولې علاقې وې، د دې ټولو علاقو قاضی او چیف جسټس دې مقرر شو. نو یو ځل هارون رشید سوې، زه په هغه باندې ناستم، په تخت باندې ډوډۍ مخوړه، او د ډوډۍ نه پس بیا فالوده موږ ته پیش شوه. او هغه فالوده چې وه، نو هغه د پستې په تیلو کې جوړه شوې وه، تیاره شوې وه. ویل ما ته لږه وخوړه، نو ومې خندل. نو هارون رشید خو د علماو سره ډېره زیاته مینه وه، نیک بادشاه و. ویل ما ته ویل چې دا دې ولې ولې دې وخندل؟ ما ته به الوې. ویل ما ډېره خبره پټه را پټه کړه، خو ویل نه پرېښودم. ویل اخر مو ته دا ټوله قصه وکړه. ویل هغه حیران شو. ویل ما ویل چې کاشکې زما مور ژوندۍ وي، او زما د مقام یې لیدلی وي، نو کم از کم زما د استاد په خبره خو به یقین راغلی وی کنه، چې د علم په وجه الله انسان له څومره لوی مقام ورکوي. چې یو یتیم ماشوم یې راورساوه، د بادشاه صاحب په تخت باندې کېنو، او بادشاه ورته هغه فالوده پیش کړه کومه چې استاد پیشګویي کړې وه، چې داسې یو وخت را روان دی چې دی به د پستې په تیلو کې جوړه شوې فالوده خوري، دا د هغې چل په اصل کې زده کوي. وی هارون رشید وی چې لعمري انه العلم ليرفع وينفع دينا ودنيا، زما دي په هغه ذات قسم چې مال عمر را کړی دی، جوني را کړی دی، چې دا علم دی د دین او د شریعت، دا په دنیا کې م انسان له مقام او عزت ورکوي، او په آخرت کې مقام او عزت انسان له ورکوي. او البيوي رحم الله ابا حنيفه،
الله دی امام ابو حنیفه باندې رحم وکړي ډېر نیک سړی و کان ينظر بعين عقله د عقل په سترګو به هرې خبرې ته کتل ډېر هوښیار سړی و ډېر دور اندیش سړی و نو د علم په وجه ګورې انسان الله د اسفل السافلین نه راپورته کوي او ډېر اوچت مقام الله ورکوي د علم په وجه باندې مفتی محمد ابراهیم محمدی